جي دي زرمانه باس په چې داسې دیږي بیماران هم ستر موږ کوشش سره وکړو خو بهرحال مجموعي ډول باندې چې کوم ده د مرود کومي جرګې ده ټول مشران چې کوم دي د په دغې واقعې باندې خفګان ظاهروي او داسې خفګان ظاهروي چې دا واقع په کار نه وه چې سره ده وکه دا کیږي په کراچي هم کیږي په اسلام آباد هم کیږي په پېښور هم کیږي سره د ډاکټرانو د مریضانو دا د عمر نه چې کوم ده دا مسله روان ده دا مسله د حکومت په لیول باندې به ختمیږي هغه به ټول سیستم چینج کوي نو هله به دا مسله حل کیږي سره فلحال موږ خپل د مراد قومي جرګې ممبرانو چې کوم ده موږ خپل فوکس چې کوم وساته هغه مو صرف په دې باندې وساته چې دا تا سره کوم زیاتی سوی ده د ایغه زاله وکړو ایغ نه پس به موږ بل قدم اخلو سره او د ایغه زاله داسې ده چې کمشر سره موږ خبره وکړه او شوکت خان یوسفزی چې کوم ده ډېر خدای سره چې خپل طرف نه په دې باندې افسوس هم وکړو ویل چې ډېر زیات به باندې خفه یم او دې پورې وویل چې ټلیفون وکړو ویل چې دی دی سره چې جان سره څوک راولي که ډی آی جی وایي چې ماته راځي ډی آی جی ته لاړ سه او که ډی پی او ته ورځي ډی پی او ته لاړ سه چې ته کوم ایف آی آر درج کړی ده تا د آئینی حق ده هغه ایف آی آر به درج کیږي دا یو صحیح ده دا بنیادي شی ده چې کوم د تاسو یو منشا وه تاسو خواهش وو چې موږ ایف آی آر درج کړو داسې نه چې موږ ته انکار وکړي موږ هم دا سوچ وکړو چې داسې نه چې تاسو لاړ شو هغه انکار ته ته وکړي نو ایغ نه بهتر دا ده چې زه اول له موږ یو خبره وکړو او دوی په دې باندې پوه وکړو چې بوی موږ څه به سړي واپس کوو نه موږ چې کوم حقوق دي هغه حقوق چې دا شامل ده چې ته ایف آی آر درج کولی شي هغه به ته لاړ شي تا مرضي ده کور چې مرکه وکړه ته خپلې ځانو سره مرکه وکړه ځان سره موږ له طرف نه دا رایه ده چې یو وکیل یا دوه وکیلان ځان سره بونجه چې کوم تاته مناسب ښکارېږي ڈی پی او سره ورتلی شي او ڈی ای جی سره ملاویدلی شي تا ته به ایف آی آر خپل درج کوي پاتې شله خبره د خلیفه ګل نواز د هسپتال چې کوم بورډ آف ګورنر ځي یا بورډ آف ډایرکټر ځي هغه بورډ سره به لږ کې موږ کوشش کوو سي په دې چې کمشنر هم له خپل طرف نه دا شی داسې ظاهر که چې اغلبا د خلیفه ګل نواز هسپتال ولده وایي چې موږ اټانمس باډي موږ که سرکاري هسپتال ده خو موږ پوښتنه کول چې دي هغه د یو بورډ موږ نه پوښتنه کوي یا بورډ آف ګورنر یا بورډ آف ډایرکټر دا دوه دي هغه موږ نه پوښتنه کولی شي نور موږ نه څوک پوښتنه نه کوي بل لږ کې ریفرنس لاړه د موږ د هیلت منسټر طرف ته هم موږ په سیاسي طور باندې اختلاف وي هغه اختلاف و نه وي لیکن دا د جرګې اصول دا ده چې موږ په سیاسي طور باندې چې کوم ده خپلو چې خبره هیچېرې نه ډسکس کوو ایشام خان سره موږ چې ملاویږو له ایشام خان سره چې کومه موږ خبره کوو موږ به په مروت خانۍ چې کوو دا مروت ده د زیلې نن ام پی ده د خپلې حلقې نه دا چې د کومه پارټۍ سره ده پروا نه څه ده ما سره به دا چې نېږي تصیر احمد خان سره به چې نېږي بینی خان سره به چې نېږي فضل خان سره به چې نېږي زموږ جرګې سره به چې نېږي په حیثیت د مروت به موږ سره چې نېږي او موږ به ته خواش کوو دا جرګه چې کومه ده موږ دا څه جرګه نه ده چې یک دم اواز کوه چې به یو شل ځله ټوپک واخلو چې روډ بند موږ دا جرګه د روډ خلاصولو وایو روډ بند کولو وایو خو سره سره چې کوم ده کوشش دا کوو چې چا ته تکلیف رسېدلی چې کم از کم ایغه ازاله هم وشي.